الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ده قرآن الكريم فدي مبارك درسونك منګه په سورۃ الرعد کې لګیو ډیر لسمه سپاره کې سورۃ الرعد او سورۃ الرعد کې منګه د الله سبحانه و تعالی په توفیق سره سلی رښتوب نمبر آیت ته رسیدلو په دې اخرنی آیتونو کې الله سبحانه و تعالی دا غو چتو مؤمنان صفات بیان کړو چې هغوی ته به جنت ملاویږي جنات عدن یدخلونها صفات دا غو مؤمنانو چې هغوی د الله د خبرې قبولوالی کړی د الله خبرې منلې ده د هغوی صفات بیان شوي دي په مقابل د دوی کې اگر خلق دی چه اگوی دا اللہ خبر نده منده انجام دا اگوی بد انجام ده نوست و باس صفات دا اگوی بیانه او دا اللہ سبحانه و تعالی طریقه ده دا قرآن کریم چه اگوری نو پا جنت پسی دا جهنم تذکره کئی او پا جهنم پس اکثر دا جنت تذکره رازی پا جنتیانو پسی دی جہنمیانو جہنمیانو پسی جنتیانو چیستا ذہن کی دا خبر ای چی دا اللہ نبا یریگی دا اللہ نبا امید ساتی جنتو مشتی امید ساتا و جہنمو مشتی دا اللہ نبا یریگا دا جنتیان دی دی صفاتی دا بزن کراولا جنت تبلار شی دا خود دا جہنمیان دی دا صفاتو مید ساتا چی زان تلری ساتی نو داغین بعد اللہ سبحانہ وتعالی وید سرشتون نمبر آیتنا بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقی اواغ کسان چی ما تیلو ازد اللہ ورستو دا مضبوط والی دا غینا گورا دا مؤمنانو بصفت کی دا ذکر شو جنتیانو الَّذِينَ يُوفُونَ بِعَهْدِ اللَّهِ اغوی اگا لوزون پورا کئی کم لوزون چلا اللہ سر کری دی او دوی سکی دوی اگا لوزون ماتی بل دا جدام دا دوی صفت تا لوزون چلا مخلوق سر کئی اگا ماتی دا اللہ پر نوم با لوزو کی بے مات کی او دا اللہ سر چی کم لوزو نے کر دی چی اللہ ستا بندگی بکو او ستا پر دین بندی بروانیو آغا لوزو نے مات کر دی وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَل او پر ایک اگا حکم چی کر دی اللہ یا او پر ایک اگا چی حکم کڑے دے اللہ پاغی سرچ یوزے دکڑے شی اگر سب پرے کئی چی اللہ حکم کڑے دے چی دا دی یوزے کڑے شی سموراد دے دے نا رشتے ماتے دیکھ دن دا خبر رہا چی رشتے ماتے یوا رشتے نساتی سیل رحم نساتی دوی مدہ چی اللہ پا کتابونو باندے ایمان نروڑی دا اللہ دین احکام نمانی یا طول خبری بگی دن نرازی دا اللہ احکام نمانی دا اللہ اوامر نمانی اللہ چی رسن منہ کڑی دا غین ازان نمانی کئی ویبسیدون فی الارض او فساد کئی پزمک کی دا بل صفت پزمک کی فساد کول پزمک کی فساد کول دا بیدین خلق و کار دی ہرچی مؤمنان دی نو دا غوی نا پزمک کی خیر خوری
فساد چرته غوی په ځمکه کې نه کوي. هغه څه کوي چې د هغې نه انسانانو ته هم فایده وي، د نور مخلوق ته هم فایده وي، صرف انسانانو ته نه وي. په مؤمن کې خیر پروت وي، په مؤمن کې برکت وي. ځکه یو دعا دا ده چې یاله ما برکتي وګرځوه، اللهم اجعلني مباركا. برکتی څه ته وایي چې یو سړی چې ما برکتي وایي؟ مطلب یې چې زما نه هر چا ته خیر ورسي، کوم ځای ته ځم چې هلته زما د لاس نه خیر ورسي، زما د ژبې نه خیر ورسي، زما د مال نه خلکو ته خیر ورسي، زما د منصب نه، زما د مقام نه، د دې نه خلکو ته خیر ورسي. دا مؤمن دی، مؤمن کې خیر پروت دی. ځکه حدیث کې راځي چې المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. مسلمان هغه دی چې د هغه د لاس نه او د ژبې نه نور مسلمانانو ته خیر ورسي، شر ترې نه رسي. نور مؤمنان، نور مسلمانان د هغوی نه په سلامتیا کې. دا مسلمان دی، دا مؤمن دی. یو حدیث کې راځي وي مؤمن هغه دی چې خلک یې امانتګر وګڼي په خپلو مالونو باندې، په خپلو عزتونو باندې. یعنی د امانتګرۍ صفت پکې پروت دی په مؤمن کې. خلک به مطمئن وي چې دا سړی زموږ مال نه خوري، دا سړی زموږ عزت نه خرابوي، دا سړی زموږ بې عزتي نه کوي، دا سړی موږ ته نقصان نه رارسي. نو دا حاصل د خبرې دا دی چې مؤمن کې خیر پروت دی. مؤمن کې صحیح خیر پروت دی، دی په ځمکه کې فساد نه کوي. انجام د دې خلکو أولئك لهم اللعنة، داك سان دويلر لعنة. لعنة ستوي الطرد والإبعاد عن رحمة الله. دا الله دا رحمتنا لري كده، يعني داخلك الله دا قبل رحمتنا لري كده. ولهم سوء الدار، أو دويلر بدكور دي. دا بد کور سی شی دی، دا جهنم دی. و بئس المصیر، قرآن کی زی بزی اللہ دا خبر کردی دی. و بئس المصیر، یعنی بد زی دا ورتک دی دا جهنم. اللہ ایتی منگ تو سایتی. و زلکی و سوال لازی چی دا کافرانو دوم را بد انجام دی پا آخرت کی، نو پا دنیا کی ولی دی بازو دی چی اگو رسوم مال دی ورسراو او دنیا بی پراخه داو. اوز دا بازو زلط را سوال لاتلی شکن. دا بازو دا مطلب دای چی کم سره دا اللہ دا دین سره دشمنی کی، جو بس پا دا دی با دلوگی نمری. دا نی دا پو با دی خبر باندی چی دا مال پراخه کی دا دم دا اللہ طرف نو امتحان دی. او قرآن که اللہ سبحان تعالی دا خبر زکر کردی دا چیزی چی دا دوی لوخ ورکوم، موقع ورکوم، دا مال ولزیتوم، هر سو لدیروم، دام یو امتحان دی پریده چی دوی بدی کفر کی خنه نوزی. درشن که مؤمن بانی مالداری رازی چی پتی دی ایمان ولی، که مؤمن بانی غریبی رازی چی پتی دی ایمان ولی، چرت با پا غریبی او پا مالداری بانی فیصله دیسی نکی چی دا سر دینداره و دا بیدی نهی. زمان خلق خدا وی چه اللہ ولی مال ورکی بس دست رس ری دا دین دار ری ایروی بس اللہ پی رحم کرده، بس سا عمل بیوی دا اللہ خوک شوی. او چه غریب وینی وی ادنی سک گناه بی کردی چیوی اللہ دوم غریب کرده. نو غریبی او مالداری دا دوان دا اللہ دا طرف نو امتحان ده. یو سڑه غریب ده، اللہ دا ایمان رخ کرکی چی اید دی بای دعوه کی رشتی نده کنه. یو سر اللہ مالداره کرده هم چی پتی ولی چی مالداره کی دید اللہ بندگی که او کنه. نکو سوک ده سوالو کی چی کافران پا آخرت کی جهنمیان دی، دنیا کی ولی دادو مرا پرا خریز کنه و تا ملاوی؟ جواب داگی داده اللہ یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر. اللہ پر خیر رزق چاہل رچیو گواڑیو کمی دا خود اللہ مرزی دا
چلے پر آخر رزق ورکے چلے کم ورکے ہر طرف تو امتحان دے سنگ چی مو وفرحو بالحیات الدنیا او خوشال دی دوی پا جون دنیاوی دا کافرانو صفت تا گورے یاد کئی دا خبر خواہ مؤمن دا دنیا پا جون خوشالی مؤمن طول انتظار دا آخرت تا جون کئی او هر چی کافران دی ناغوی سرسیب دا دنیا دا نور خوششتیم نا حدیث کی رازی کنا چی دنیا دا مؤمن جیل دے او دا کافر سرے دا کافر جنت تی نو دا اگر سر دا قیو دنیا دا بس اگیتا خوشال اگیتا ناست چی بس دا دنیا ما تا ملوش و ما تا حرس ملوش نو باز اگر کمزور ایمانونو والا اگوی کم دا صفت شدی چی صرف دا دنیا حرس گرنی بس سحر نما خواب پوری چی ما تا صرف دنیا ملوش و فرحو بالحیات الدنیا نو دا صفت بدا زن لیلی ساتی وما الحیات الدنیا الا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع أو ندي جوان دنيوي بمقابل داخرتك مگر لغا فايدة الدنيا جوان داخرت جوان بمقابلك إيه سمنا ما مولي دا فايدة أو وقتي طور سامان دي بس ختمي دونك لغا سنك الله تو قرآن کریم پا بلجی کہ ہوئی قل متاع الدنیا قلیل اوہ ہے پیغمبر دے خلقو تا چی دنیا نا فائدہ غستر لگ وقت پوری دا والآخرت خیر لمن اتقا او آخرت بیڈیر گو رہے دا مؤمنان و بپار سورة الاعلا کی صدی بل تؤثرون الحیات الدنیا تسو قروال ورکوئی دا دنیا جونتا والآخرت خیر و ابقا او دا خیرت جون غور جون دے او میشه پا تکیدون که جون دے حدیث کی رجی بسی مسلم کی دا حدیث تا گورو دے دا غور کی دے مد دنیا فی الاخرہ الا کما یجعل احدکم اصبعه هذه فی اليم فلینظر بیم ترجہ وی دا دنیا مثال دا خیرت پا مقابلہ کی دیسی دے لکه یو سڑه چی پا دریاب که دا خپل گوتا ورکوزه که دستی او بی روخه جی پیغمبر وی دی گوتی تیو گوری سه رواقستو دی دریاب نه نو دا دی چی دا گوتا پا دی وبو که اوال و روچه تکنه دا دنیا و او دا دریاب چی پاتی شو دا خیرت جی توم را گرد جون دا او گرد جون بسنگه نی چی اگر امیشه پاتی که دون که جون ده امیشه جون ده بیا نو دوی کافران او جہنمیان خوشحال شوی دی پا آگا جون باندی چی آگا داخرت پا مقابلہ کی داخرت پا مقابلہ کی ایش شئی نرے اللہ دی منطولو تا آخرت نصیب کی اور دنیا دی فتنی نرے اللہ سبحانه تعالی من پا آمن و آمان کی ساتھی پا دیر مستی کی چی برای رو او دی دنیا پا دی خوشحالو کی آخرت پا تیئی رو ایمان بین رولو پا اللہ باندی نبا قرآن باندی نبا پیغمبر باندی نبا بیدا خبری شروع کردو دا پیغمبر منتا نخی ولی نرودی دیدا کار ولی نکی دیدا کار ولی نکی اللہ وی طور توی چی بس دا گمراہی او ہدایت دا اللہ پلاس کی دی وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ اویا کسان چی کفر کردے ولی نشی نازلے دے پدباندی آیت من ربی یو معجزہ دا طرف درب ددنا ولی معجزین روڑی دے خانو که معجزی روڑی بے ایمان روڑی سے بیام نروڑی دا زدیان و عنادیان نو زکا اللہ اس دا خبر بکی چی ہدایت و گمرائی دا اللہ پلاس کی دا لیکن چی دیرو دا نخیلی دری دے انہی دا من دے گھٹی گھٹی نخی اللہ دوی طرح کارے کڑی دی خطیر شیو قومن و خوال داوی کو کسی زیب زیب زکر شیوی دی اللہ قسم قسم نخی رخ کارے کڑی زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پلاس پن اللہ دیر معجزی رخ کارے کڑی دی ولی دوی منی دی نی دی منی دی وی کتر اشتی نینو دا نور دا سپومی دو ٹکڑی ک اختربت الساعة وانشق القمر
اللہ قسمومی دو ٹکڑے کرے چی سمومی دو ٹکڑے شوا او دوی بخپل استر گولی دا ویرو دی زورور جادوگر دی جادوی اسمان تم رسی بے مولا من اللہ خبر قل ان اللہ یضل من یشاء ویا یقیننا اللہ گمرا کی چال رچی وغواری ویہدی الیہ من اناب او ہدایت کیا غچاتا چی ورگرزی اللہ تا دوی تا کوئی ہدایت نہیں شکیلے زکیش دوی چرا معجزی غواری دا خودی صد و عناد دوی سا اللہ تا ورگرزی خونا بلا فائدہ دی زندہ رہوا تا چی ہدایت کو رات چاہتا نہیں نصیب کی آغا چاہتا نصیب کی گی چل اللہ وغواری او آغا چاہتا نصیب کی گی چل اللہ تا رجوع کی اللہ تا ورگرزی اللہ تا واپس کی دون کی اگر تا ہدایت نصیب کی دے باو سر چکر خبری کیا گنا لکا ریموٹ بیر اگستی دے ڈیش سندری باڑی راڑی پیلمونو باڑی راڑی تا دے با دے دعا کھو چا اللہ مگل ہدایت را کی سگرٹ بے پخلے کی اخو دے لگے با جو باسی ویر بس دعا کھو انو با کم زوری ہو چا اللہ ہدایت را کی سہر مقام مختب لیٹ نیولی او دعا کھو چا اللہ مگل سر را کی نا ہدایت با اللہ تعالی در کی چی تا اللہ تا واپشی تا رجوع کا تا خدا گناونا پریدہ کنا تا خدا ہدایت اسباب ولٹا وا اللہ دل ہدایت ترکے پا جی خوکار نکی چی خپا بخپے باندے وا چوا زجی ہدایت غوارا ما ہدایت غواری ہدایت اسباب ولٹا وا تلتی را ملگری را گلی ری دا مساپر را گلی دا سر گٹلو دا پارا رزق دے گٹھر دے پار نو دے رزق تا پا ملک کیوں لے اللہ نے نگواڑے نو دے بتا دے جواب کیوں رزق کو اللہ رکی کو اسباب بلٹے درشان ہدایت اللہ ورکی کو دے پار اسباب دی تب گناہون پری دی تب دعا گانی گواڑی تب اللہ تا رجوع کے تب خیمانہ کی گی پو دی گناہونو باندی اللہ دل توب قبلی کن اللہ دل بے ہدایت ترکی تا گور الذين آمنوا أغكسان إيمان راوليد قرآن دا كم كسان چي الله تور گرزي وابسكي دا أغكسان دي چي پا الله إيمان راوليد دا الله طرف تد رجوع كون كو صفت ته بلوار يوخ داخلك الله تد رجوع كي كن بل صفت دا ده الذين آمنوا دا آغا کسان دی چی ایمانی را وڑے دے ذکر اللہ تا رجوع کئی نو بلس وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكِرِ اللَّهِ او مطمئن کی گی زرنا دا دوی پا ذکر دا اللہ سرا دا دی اوچتو مؤمنان و زرنا اگا مطمئن کی گی پا ذکر دا اللہ سرا دا اللہ پا یدولو سرا زرت سکون ملاوی گی دلتا ذکر نا مراد یو دا چی اللہ یادول شو دغشان پا دی که دن دا قرآن کریم تلاوت امرائی چی دوی دا قرآن کریم تلاوت واوری دا اللہ یادول دیگنه نزلت سکون ورسی دغشان باز علماء دا ذکر کردی دی وی دوی تا چی کل دلیل پیش کرے شی دا قرآن و دا حدیث نا نزلے سی شی مطمئن شی قرآن و حدیث دا دا اللہ یادول دی کنا یو سڑے چی پا قرآن بندی عمل کی خود اللہ دا یری نیکی یو سڑے چی پا حدیث بندی عمل کی دا چا دا یری نیکی دا اللہ دا یری نیکی دا دا اللہ یادول شو کنا دا دا مؤمن شان دے چی دا زرد تسلی اگر پا سسر ملاوی گی پا قرآن و پا حدیث سرا دا اللہ پا یادولو سرا پا ذکر و اذکار سرا دا قرآن کریم پا تلاوت سرا پا دلائلو کم چونکن چونانچے پا دیمان ازران مطمئن کی بعض مولیانو دا مسئلہ دوم را آسانہ کردی را چکلتی مسئلہ تا پوچھو گی وی کتابونو دا مسئلہ راغستی دا جواب دا دی کتابونو مسئلہ راغستی پا دی ازران کن مطمئن کی کتابونو راغستی کتابونو خودی دا خبری راگستی دی بازوی بزرگانو دا ویری
بازوی مشران هم ویلی دی بازوی زمنگا اکابرین ویلی دی دست دلائل کلی دا مؤمن زر مطمئن کی گی بس باندی قرآن و با حدیث باندی الَّذِينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللَّهِ ألا بذكر الله تطمئن القلوب خبردار بذكر الله سرى مطمئن كي جزرنا الله بيدول سلزلة سكون ملاوي لو أزيها خبر شرط تجربوك كلا لما نغم ديرشي مسليد تديرشي راش جمعات تا یو دو رکات منزو که بے گور زلطه دی ذکرو که بے زلطه گور قرآن روال تلاوتو که بے زلطه گور نن سبا خودی رو خلکو دا طریقه پریخو دی مصیبتون و غمون و دلیر شنو دے پا دنیا بسی خزورو لگه مخلوقاتو بسی مندی شورو که زلطه بسکون دا کم زینه ملاوش اکثر خلک نن سبا پا دی مساپرو که دیسی که سن رازی لیونی کی لیونیش نن نن بخپل استرگو می پاسپتال کی و پختن وریو ملگرو راوست و لیونشه و دیسی لیونشه و زنی دیزمو که را چو آقوی مضبوط نیوله و تلده و دی درجه در سره اکثر کل رسی چی کل دی پا قرآن بانی نمطمئن کی موز و دست نیشتی ذکر و اذکار نیشتی دینداری نیشتی درس نیشتی دا علماء و سر ناس نیشتی خو مسئله دیری گن دیری ولی دا انگریزانو پا ملکونو که پانسی دا طول و نزیت استعمالی چی خبری که وزانی پانسی کرده چی خبری که وزانی پانسی کرده چی خبری که خودکشی کرده بزانی دز کرده زهر و گولی خورده ولی زکی چی دا بوی سر سلار نیشتی چی بای بانی زرم مطمئن کی خو چی کم سلی دا دین سر رابطه لکه استا غمون دیر زیاد تی ترالی درس که که ناستی دا اللہ و خبر دی واری دا پیغمبری و حدیث دی واری زرده مطمئن شو و صرف دا نن چی دا ایت کم ملگر ہوا واری دو چی اللہ پا ذکر سر زرم مطمئن کی دوی تا که دیری مسلی اگو تر اللہ پا توفیق سر آبا تا کم اخکارش زرده با سکون ملوش خو چی دا درس نیشتی موز نیشتی عبادت نیشتی ذکر و اذکار اسم نیشتی اخیر انجام دا کلی سر لیونیش طول روز بدا سوچو نکه دا سنگه دا قرزه ولی دا غریبی ولی دا کار ولی دا بیماری ولی دا قرزه ولی دا کار ولی دا غریبی ولی دا تیر جی پا عرش منی و رب دیده عرش آقا حل کئی کنه دا غسر رابی تکول واری آقا تزان نیجدی کول واری کچر تا دا سوچو نوی نبیا سوک لیونه کی گی نه بلکه دیر برا تمنگ دیسی او خواهی و منگلی دلی و تاس و منگلی دلی چی دا غریبی دا غربت دا مسلون دک جون بی و خوشحال بی چی تا پوستو که لکه سنگی بس مسکیشی و الحمدللہ دا اللہ پا نعمتونی که ویڈوبی اما دا اگر خلق دی چی پوشیوی دی پا دی خبر مندی چی دا اللہ پا ذکر سر زرم مطمئن کی گی پا دین سر زرت سکون ملاوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آنی چی بسخت رالا بلال تا بسیوی بلالوی ازانو کا چی دا منزوکو چی دی زرتم سکون ملاوش یو حدیث که دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی وی زمان دسترگو یخوالی اگا پا منزکی دی مون سیو کم سترگیم یخیش سلمی پارام شوی نو چو سیو سلی بیدی نی در طولی مسئلی و تیو بیدی نی خب یا پا دی دا پاس لطپی و غزلی ہو ری دلی و نکی گی نا زرب دیسی سندری و لگی وی سندر و سروی دی سروی دا غم لگ کمی گی دا تپوس رقم کمی گی تا چاوی لی چی تپی و غزل واو راو ستا زلط با سکون ملوش اگه سر او غمون خدی ری دا خودکشینی چی دا قلق کئی او دا زن چی وجنی دام دقی که وجن دی غزل و تپو دلسه وجنی زکی چی پا سندره کسی پا غزل و تپا که کترانلی زن بملکو ما او تبا می دیدن لراو رسی و کراو نرسی او تبا راشی پا مخبا می کپن پروتی او کپن برا نواله و کواب نده او در طول قصی دیو آخره که دک عملی کئی کنه عمل با پینه کئی بیا عملی کئی بیا زیر خلنی ولی مل پروتی در طول طریقه دک ازی نیز دکی او سیو سڑه سندر و تپو تنست غم کمی او یو سڑه قرآن وری گورا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب
د الله په دې ذکر کې یو ناشنا سکون پروت دی. رب الکعبه تجربه که کنه چې کله دې غم ډیر شي ځان ته د قرآن تلاوت ولګوه وګوره ته نو چې یو سړی ټپي شي او غزلی شي او بیدینی شي او غمونه او سوچونه شي او له پاسه به د سګرټ نه لوګی هم وباسي نو دې نه به اخر څه شی جوړیږي. ته څه وایې؟ دې ته به سکون ملوشي؟ هیڅ سکون نشته. مصیبت په مصیبت کې، غم په غم کې، هر څه ورته ښه ډیر شو. نو دا د دغه اوچتو مؤمنانو صفت دی. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم أغكسان چه إيمان رولد دي وعملون كينيك وشالد أغوي لرا وحسن مآب أو خيستان جام دي الطوبى يوم أنا دي جي خوشالد أغوي لبار مؤمنان دي بار خوشالد بالدنيا كم ده او خوشحالی با آخرت کیم ده پا دی دین که دوم را خوشحالی ده گرنه زیتا رسا سویم کل نا کل پا انسان بانی دست ایمانی کیفیت رایشی چی لاز رسم توپونه وی با دی سینه که دوم را خوشحالی اوزی که باز سلف و نده نقل لی وی که چر تا دی باچهانو تا پتا ولگی ده چرا منگ پا کم خوشحالو کیو و پا کم نعمتونو کیو نو زمانگ سر با جگڑو کی دا خوشحالی برا نوائلی. خوشحالی یعنی گره پا بچهی کی نیشتی گره؟ خوشحالی یعنی پا دیر مال کی نیشتی؟ زده سی کسان پیجنم پا خپل پیجنم چی اگو سر پا کروڑاو ریالون دیو سر روپایی نه ریالون اگوی هر اشپا ده تینشن گولی چی نی خوری نجوانی نتیری گی ده تینشن ده ختمی دو گولی اگوی خوری دو ده کیدو ده پار اگوی جده گولی خوری ده خوشحالی ده پر اگوی گولی خورده سه جوان شو چه او سرده ده پا دوم رو دنیا که گولی پا دوم رو دنیا که او دوم هر سده او سرده او ده ده گولی استعمالی ده خوشحالی ده پر راج شده دیندار و خلق و حالات وینا غریب غریب سرده ویس با او سرده او دوم رو ده خوشحالی و جون بیج تا پوسی مکا نو خوشحالی ده ده مؤمنانو ده پر پا دنیا کیم او خوشحالی ده بخیرت کیم. تو با یو دام بازو مفصلی ذکر کردی چه ده پا جنت کی وونه ده جنت ونه تی مراد ده چه اللہ با دویل پا جنت کی ونی ورکه او ده جنت گره ناشنا ونی دی حدیث کی سر ازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی جنت کی چی کم ونه ده دی پا سوری کی چی یو سڑی چی پا تیز سورلی بانی سوری و روانی کنه نو سل کاله که ده سوری نیشی پورا کوله سل کاله که دسی گٹ گٹی ونی دسی ناشنا ونی در دی مومنان ده پار دی. وسلّى سبحانه وتعالى پیغمبر نبوت تصدیق دا پارا دا خبر بکی چه پیغمبر سنگ چه منگا مخکستان دیر پیغمبران رالی گلی دی نو دا وشان منگا تم لے گلی دست ناشنا پیغمبر خونه چه خلقتان انکار کئی ساولنه پیغمبر خونه دی. کذالک ارسلناک فی امه درشان لگلی منتب دیس امت کی قد خلت من قبلها امم چی تیر شوی دی مخی دا دین امتنا دس اولین امت خونه دی چی اللہ و تا پیغمبر را لگلی دی مخی امتنا تیر شوی دی او اللہ و تا پیغمبران لگلی دی قد پیغمبر ولی را گلی دی لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك لديد پارا چي تولولي پا دوي باندي آغا كتاب چي وحي کرد منگ تاتا گرده ده الله سمر لوي احسان ده سمر لوي نعمت ده چي پیغمبر راولي گو چي وحي واضحه كي و ده مكي مشرکان و مقابله ديسي وكرا چي انكاري وكو ده الله نه وست نعمت مقابله خلق دیسه که چرا اللہ شکر ادا که دوی ده نعمت مقابله دی ظالمانو دیسه اکڑا چرا اللہ نمونکر شو نسوی اللہ وهم یکفرون بالرحمن او دوی انکار کئی در رحمن ده بندگینا یو معنی دادا چی دوی در رحمن ذات ده بندگین انکار کئی بلا ما نبقى دادا چه او بل تفسير چه دوی انكار كي دا اللا دا دي رحمان نمنا او صلح حديبية كي چه كلا صلح لكلا كي دا
او پیغمبر ولی کل بسم الله الرحمن الرحیم ندی سوی وی در رحمان و رحیم کو منگ نپیجن من قیو رحمان پیجن و رحمان دی اماما صرف اللہ وی ولی کا نو اگوی انکار پا دو قسم کرده انکار پا دی معنی سر چی دا اللہ دا نومی نمن و رحمان او دویم انکار پا دی معنی سر چی دی رحمان ذات بندگی نکولا داگه توحیدی نمنو داگه سر پا بندگی که نور مخلوق مخلوقی شریک کو داگه سر قل هو ربی لا اله الا هو اوایا رب زما دی نشتی اقدار دا بندگی سوا داغنا علیه توکلت و الیه متاب خاص باغ بندی مازان سپار لده او خاص اغت واپس کی دل دی زما مشرکانو بدا خبر کولا وی کده قرآن حقی نو اے پیغمبرا چی تا دعوه دا پیغمبری که دا دی مکین پی دا غرون لری کزا دا اس خبر ہے سو چی نمانی ناگا دا قسم خبری که وی کدا قرآن حقی نسبیو که دا مکین پی غرون لری که دا مڑی پی راجوندی که چی منگ سر خبریو که اللہ جواب کئی ولو ان قرآن سیرت به الجبال او کچریوی یو قرآن چی روانی دیشو پاگی سر غرونا او قطعت به الارض یا پریکی دیشو پاگی سر زمکا او کلیم به الموتا یا خبری که دیشو داگی پا سبب دملو سر نو دلتا بکی اس پتا خبر پرتا دا نو دا قرآن بم دا غشانوی داری دو تفسیرو ندی یو تفسیر داری بیا بیو کمچتا سو پی پوش مطلب داری دا اللہ دا خبری اللہ چی سمر کتابون نازل کری دی کچر تا پا دی که یو کتاب دلا سدیسی که دی چی غرون پی دزمکی نختمی دی او مڑی را جونده که دی و پاکی سر خبری که دی نو دی قرآن پا ذریعه بمشه خود دوی تا پوسو که چی مخ که دی شیوی دی جرده دویم تفسیر داری داری او کچر تا دی قرآن دلاسا لکه سنگ چی دویوی دا غرون پی لرکا غرون اللہ ویزا بلرکم دویوی چی دا مڑی پی راجوندی که چی خبری ہوکی زب راجوندی کم خبری بوکی اللہ وی بیامی من نرولی بل للہ الامر جمیعا بلکی اللہ لر اختیار دے ٹول افلم یئس الذین آمنو آیا پس نپوی گیا گا کسان چی ایمانی را وڑے دے اللہو یشاء اللہ کچری گختے اللہ لہد الناس جمیعا قام خاہدائت بے کڑے وے طول خلکتا مؤمنانو بدا خبر کولا چی اللہ دی سو کی چی ردی کافرانو دا مطالبی دی سکی پورے دی کی یعنی مشرکان سوی غرون دی لری کڑیشی مڑی دی رجون دی کڑیشی یعنی چی اللہ کڑی نو اللہ دیز کی مومنہ تو تا سمم مخی کی گئی دا اللہ نا تا سمم مخی کی گئی دا چانا دا اللہ نا مم مخی کی گئی اللہ تر دی خلق زرون معلوم دی اللہ تر دوی زد و عناد معلوم دی اللہ خو کولیشی جتول خلق تہیدائیتو کی اللہ دیزی کولیشی خو پا دی که دا اللہ حکمت تیج اے مؤمنانو تاسو پا دغ خبر اللہ پورا نہیں رسید دلی دیو مانا دیدی سکی گا افلم یہی اصل لذین آمنو آیا ندی نا امید شیوی دو سپور اللہ مؤمنان ندی نا امید شیوی دو بیاموی چی را اللہ دا مطالبی پورا کڑے حالانکہ دوی حالاتی نی دا ہوئی وَلَا يَزَالُ الَّذِينَ كَفَرُوا تُصِيبُهُمْ بِمَا صَنَعُوا اَوَمِشَ بَي كَافِرَان چِ رَسِيگِ بَدُوِي تَبَ وَجَدَاغِي چِ كَرِي دِدُوِي قَارِعَا مُسِبَتْ اَوْ تَحُلُّ قَرِيبًا مِّن دَارِهِمْ يَا بَنَازِلِيگِ مُسِبَتْ نِجْدِي دَ كُورُنُ دَ دُوِي تَا
حتى يأتي وعد الله تردي تراشي وعد الله وديك وصل الله سبحانه وتعالى عام كافرانه أو خصوصا دمكي كافرانه تا زورنا وركي يرولا وركي أو غدي سي شدي قرى لدي كفر نقل لي پیغمبرانو ته دروغجن وی الله سره مقابله کی نتیجه به دیسی شي چې همیشه به دوی په سنسه مصیبت کې اخته تصیبهم بما صنعوا رسیږي به دوی ته دوی د کړو د لاسه قارعه مصیبت وخت په وخت به دوی په سنسه مصیبت کې کله به د مسلمانانو په لاسونو باندې قتلولی کیږي کله به دوی قیدیان جوړولی کیږي کله به پې قحطونه راځي كلو بسيلي رزي كلو ببل عذاب رزي كلو ببل هر وقت بسنة عذاب كيري دي كفر دلاس أو تحل قريبا من دارهم يا بدا زيلي دا مصيبت نجدي دا دوي دي كورونو تا مطلب داري چه دا عذاب بدوي دي سرا گير كي چه دا دوي خوش هذا علاقه با طولي پراوني سي الله چه دا غيب بلي دو سرا بدا دوي زلون خب ريشانش گوره دا مكي خوش ها ما كهو أتم كالك فتح الشيء ده كنا دعي خواوشة ده لقي في غمرس السلم فتح كلي كني فتح كلي دع كعزابون هنا زلي دو خواوشة كي أبو دوي بيرات لا أو تحل قريبا من دارهم بعض علماء يتحل كي زمير في غمر تراجي ده يعني تبدأ دوي بخو تبدأ دوي خوات نازل شيء ده خواوشة ده لقي بيروني سي أبو دوي بندي بيرات شيء حتى يأتي وعد الله تردي تراشي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد يقينا الله خلاف نكيد وعدي إخبلي تسلي الله بيغمبر لوركي ولقد استهزئ برسل من قبلك او یقینا توغی کڑی شوی دی پا رسولانو پوری مخکستانا سناشنا خبر نده پیغمبر جلو تا پوری توغی که زلو پیغمبرانو پوریم توغی شوی فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُو نُمُحْلَتْ مِوَرْكُوَا كَسَانُ تَجِ كَافِرَانُو ثُمَّا أَخَذْتُهُمْ بِعَمِ وَنِوَلَغُوِي فَكَيْفَ كَانَ عِقَاب نسنگ و عذاب زماغوی لرا اللہ وی محلت مور کو دی کافرانو تا او بیا مراونی و خسن مراونی و حدیث کی راجی پا صحیحینو کیا دا حدیث ان اللہ لیملی للظالم حتی اذا اخذه لم یفلتو اللہ گو لی ظالم لوق ورکی خوچی روینی سی کنا نبی سمرانی سی و اللہ دی کافرانو لم محلت ورکی خوچی کل نیٹ پوریشی او دا اللہ کم لیکل چا اللہ کری دی چرا دوی دا عذاب بدا مقرر وقی آغا وقت چرا شنو بید اللہ دا عذاب ننیشی بچ کے دی اس گور اللہ با دا حق معبود او دا باطل معبود پا منز کی فرق بیانی مشرکانو تا بزورن ورکی چی حق معبود دا چا بندگی چی حق کی گی آغا تاو گوری او کم معبودان چی تاسو جل کری دی آغوی تاو گوری أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت أي بساغزات چنگران دي پهر نفس باندي پاغ عمل چکڑي دي ده سوك دي الله دي آغزات چهر نفس پا عمل باندي پوه دي أي دغه معبودان چې دوی جوړ کړی دي د ګټو نه او د ونو نه او د خاورو ډیرو ته ولاړ دي آیا هغوی کې دا صفت شتي حق معبود دا دی ګوره د چا چې بندګي حق بندګي ده د چا بندګي کول چې حق بندګي ده کم الله چې حقدار د بندګۍ دی دا هغه الله صفت واوره هغه په هر نفس باندې نگران دی دا هر نفس پا پتا و بخکار بندی پوه دی دا دوی اغدیسی کولیش و جعلو لله شرکان او جوڑ کردی دوی اللہ لرب رخداران
قل سموهم واسفتنا ددوي بيان كي الله أكبر اللوي إذا زمان خدوم روشت صفاتي دي زالمانو بياهم ما سرى شریکان جوړ کړی دي بیم شریک کړی دی بیم باطل معبودان نیولی دي نو ورته ووایه د دې خپلو معبودانو سه صفات خو بیان کوي که نه زه زموږ الله خو دغه دی چې هر نفس باندې پوهه دی په پټ او په ښکاره باندې پوهه دی ناشنا علم دی زموږ د الله سره ستاسو د دې بوتانو سره څه دي بیان یې کوي که نه ستاسو د دې معبودانو سره څه دي بیان یې کوي أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أي خبر وركوي تاس ولا تداغس چني بي جني أغب زمككي أم بظاهر من القول يا بسر سري وينا سرى اللويوي ندوي دا خبري أسي سر سري وينا دا حقيقتنا بالكل خلاف قبريتي دلائل وسر نشتي دا باسی دوی بخلو بندی دا خبری دی چی دا بود چی دی دا بچی ورکی او آغا بود چی دی رزق ورکی او دی چی دی دیسی کئی او دی دا کئی دی دا که اللہوی دا طولی سب دا خلی خبری دی سرسری حقائق نیشتی دلائل نیشتی پا دی بندی ان هی الا اسماء سمیتم و انتم و آباؤکم اللہوی دی بوتانو لکو دا نمونم تاسو یخودی دی استاسو پلار نکونه یخودی دی ما انزل اللہ بها من سلطان پا دی بنا خو اللہ سے دلیل ندر علی گره دزان نم بوتان جوړ کړی دي دزان نم ول نمونه خو دي او بس دغه په بندګۍ کې پراچي اصل وجه دا چې دوی دا بد عمل دوی ته خېسته کړی شوی دی بل زین للذین کفروا مکرهم بلکې خېسته کړی شوی دی کافرانو ته مکرونه د دوی چلونه د دوی دا چلونه او دا باطل کارونه داو تخيست كريشي دي بس روان دي بس وصدوا عن السبيل اول ولي شوي دي دوي دي سميلارينا دي دلاس ومن يضلل الله فما له من ناد او اغا سوك تي الله گمراكي نو نشتي اغل رهي سوك لار خودن كي تي الله گمراكي كنا نو سوكو لهدهج نشوه كوله او چی اللہ ہدایت ورکی نسو کی نیشی گمراہ کولا ذکر اللہ نمیشہ دا سوال کیا چی اللہ ہدایت رتو کا او دا گمراہی نمی بچ کا لهم عذاب فی الحیات الدنیا دوی لر عذاب دے پا جون دنیاوی کی ولعذاب الاخرت اشق او خامق عذاب دا آخرت خودیر سخت دے دنیا کیم عذابونه دی آخرت کیو اللہوی بیادی سخت عذابونه دی وما لهم من اللہ من واق او نشتی دوی لرد اللہ نی سوک بچ کونکے دا کافران و انجام بیان شو وسلا دا مومنان و انجام بیانه مثل الجنة التي وعد المتقون صفت داغ جنت چی وعده کری شوی ده متقیانو سر ده متقیانو سر چی اللہ ده کم جنت لوز کرده اگر جنت سے صفت ته وورا تجری من تحتی الانہار بیگی بلان دی داگی نولی اکلوها دائم و ظلوها میوی داغی با میشی یو سوری داغی داغی میو با میشی داغی میو با همیشی داغی میوی کمی گینا اگر سنگ جلال بلزی کوئی وفاکیہت کثیرا لا مقطوعت ولا ممنوع دیری میوی دی پو دی جنت ابا ختمی گینا پری کی گی بنا او داغی شان سوری دا جنت دی ونو دا مزیدار سوری دا بم همیشی وندخلهم ظلا ظليلا لا بلزكو وقدوك دو سور تبوي من دي ولا نباس الله إذا نعمتنا من تناسبك تلك عقب الذين اتقوا دا أنجام دا متقيان دي وعقب الكافرين النار
او انجام د کافران ور دي والذين آتيناهم الكتاب او هغه کسان چې ورکړی دی منګه هغوی ته کتاب. څوک دی مراد دی؟ کتاب چا ته ورکړی شوی؟ یهودو نصارا. یفرحون بما انزل الیک، خوشحالیږي په هغه څه چې نازل کړی شوی دی تا ته. بعض اهل کتاب خوشحالیږي په دې قرآن باندې، ایمان یې راوړی دی کنه. طول اهل کتاب خو یو شان نه دي کنه. سورة العمران کې الله سوی لیسو سوا، ټول یو شان خو نه دي. نو بعض اهل کتاب په دې قرآن نازلېدو باندې څه دي؟ خوشحاله شوي دي، ایمان یې راوړی، ځکه چې هغوی ته پته و چې د دې قرآن تذکره خو زموږ په دې کتاب کې شوې ده، د دې پیغمبر تذکره خو شوې. ومن الاحزاب من ينكر بعضا، او بعض د ډلو نه هغه څوک دي چې انکار کوي د بعضې حصې د قرآن نه. نو بعض یهود نصارا یې نه مني، بعضو منلې ده د قرآن په نازلېدو سره خوشحاله شوي دي، او بعضو انکار کړی دی. بعضې حصې د قرآن نه ده منلې، هغه کمه منلې ده چې کمه ردوی د خواهشاتو سره برابر ده، هغه حصې منلې ده او نور یې پرېښودې. الله پیغمبر ته وایي چې د دوی دا موقف چې ښکاره شو، نو تم خصفا اعلان وکړه. قل انما امرت ان اعبد الله، وایا یقینا حکم کړی شوی دی ما ته چې بندګي وکړم د الله. ولا اشرک به، او شرک ونه کړم د هغه سره. الیه ادعو و الیه مآب، خاص هغه ته رابلم خلق، او خاص هغه ته ورګرځې دل دي زمان. اوس د قرآن کریم بعض فضایل به ذکر کوي، او څوک چې د هغې نه مخ اړوي هغوی له دم کی. وکذلک انزلناه حکما عربیا، او دغسې نازل کړی دی موږ د قرآن فیصله په عربی ژبه کې. قرآن د فیصلو کتاب دی، احکام پکی دی، د الله اوامر پکی دی، نواهی پکی دی، په عربی واضح ژبه کې الله را لېږلی دی. ولئن اتبعت اهواءهم، او که تا تابیداري وکړه د خواهشاتو د دوی، بعدما جاءك من العلم، وروستو د هغې نه چې راغې تا ته علم. ای پیغمبره، که ته د دوی په خواهشاتو پسې روان شوې وروستو د علم د راتلو نه، ما لك من الله من ولي ولا واق، نبيت لرد الله نسوك دوست و نبچ كونك. خب پیغمبر دي سکار کولا شي جرتا نشي کولا، نبيا مقصد دي کسا دي اصل کی منت ير را کول دي چه کم سلی سر علم یا پا خواهشات و پس رواني کنا لالله دا عذاب نبي سوك بچ نک. دا نسیت خصوصا علماء تا دي چه علم ورسره ای، او ده بیام یا پخپل و خواهشات و پسی روانی، او یا ده عوام و پخواهشات و پسی روانی. ایلی که تولی قرآن و حدیث نبینه، ننو ده خلق ده خلق نخوا خیلی ده خبره وی، خنو ده خلق بسوی، او ده خلق دیسی، او ده خلق دغسی، او ده خلق کتا، او ده خلق برا، سوچه دینی پر خوده ده، او روز دینی چه علم متراغه، او ده خلق و پخواهشات و پسی روان ده. و دیکی دمکی ده ده خلق ده. چه قرآن نمخ واری، ده حدیثون نمخ واری، او بخوایشاتو بسی روان شی. بله ده چه بعضو مشرکانو با ده خبر کوله ده پیغمبر ببارکی، که وی کچر ده ده محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اشتیا پیغمبر وی، نو ده با وادن کوله، ده با بچین وی، ده با صرف دعوت با کارونو کی لیگیا وی. اللہ پی رد کئی چی مخکم دیر پیغمبران را گری دا ہوئی خم بیانی وی دا ہوئی ودنو بچیو، نو سنگ اعتراض تاسو کوئی بودا باندی. اولی چی یو سڑی وادی جو دیر پیغمبری کار نیشی کولے، یو سڑی بچی نو دیر پیغمبر نیشی کہ دے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ،
او یقینا لیگلی دی من رسولان مخکستانا وجعلنا لهم ازواجا وذرية او گرزولیو من گاگوی لر خزی و بچی لاویم خزی وی لاویم بچی لانن سبب دری بازو دا سوچت کچر تا علم وینی کنن او مثال که خزی دیری یا بچی دیری یا دنیاوی نعمتونه ول الله پراخ اور کړ وی کده حق پر سالم وی کنه نو دې بده کشن کنګال ګرځې دې د به وادنه کول دې تصوف ولا خو مذهب دې تصوف ولا دوی بون وادنه کو دې به وادنه کول دې به بچی نه قد دې خپل هر څه بکې هر څه دې کې جایز دې خو چې کوم د الله دین بیانې بس دې یو ذهن جوړ شوی دی د بعضو خلکو ذهن دا دی چې څوک الله والی دله به الله دنیا ډېره پراخه ورکوي دا د مکې مشرکانو به دا قسمه اعتراضات کول زموږ دې خلکو کې د ډېرو دې مسلمانانو کې ډېرو داسې ذهن شتي چې کوم الله والی نو هغه به صحیح هغه غریبي یوس خان ته کې رومیال به په اوږه پروت وي او عمر له به چاندي کې کته به ځي اوبره به ځي فبد هل او تجد حق پرسالی مجھے گوری نوی زمان دا پاکستان علماء ہوتا حق پرستی کنوی دا دیزی دا خوی طول درباری مولی آنچی ولی لکه درباری دی توی دوی دی گاڑو تو گورا توی دی کپڑو تو گورا توی دی دا خوشبو چی دوی لگو خد دا دلیل لیدی چی رسڑے باطل پرست بلکه پا دی خوشحالی دی پکار دی چی رسڑے اللہ والدے واللہ والا نعمتون دیر ورکری دی پاک سڑی دی نعمت ندے پیرزو چاگتا تل اللہ دین بیانے پاک سڑی دی نعمت ندے پیرزو چستا دا پاردہ خوخی چیتا جنت تلاڑ شو دا جہنم نبچ شو مو خواہی چی یا اللہ دا نعمتون دی خپل خاصو بندگانو بانے سم رہو رہو یا اللہ خوشحالی گو پا دے باندی وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله او نشی که ده یو رسول لرا چی راوڑی یو معجزه مگر با حکم ده اللہ سرا ار ورز بدا گوی نیوی مطالبه کتا پیغمبر دو که کتا پیغمبر دو که اللہوی ده سرا پیغمبر پلاس که خونده ری چی ده بنخی راوڑی پیغمبر چی سخبر که سکار که با حکم ده اللہ که او یو معجزه چی راک کارکی گی ده پیغمبر پلاس باندی او دام ده چا پا اجازت سرا اللہ پہ اجازت سرے پیغمبر بخبر اللہ اس کی کم ذکی دی سے لِكُلِّ أَجَلٍ كِتَابٍ ہر نیٹی لر لکل دی يَمْحُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ وَيُثْبِت اُرَانِيَ اللَّهَ سَچِو غواڑی او باقی پریدی سچِو غواڑی در اللہ مرزی دی مجھے کتنے دیرے خبری راری یو دا پدی کی رد دے چی بازو اہل کتابو دا خبرو کڑی چی دا سنگا زمانگا کتابو نا منسوخ شو زمانگ دین منسوخ شو اوز دا قرآن را گا جوابو شو چی بیدا خود اللہ مرزی دا چی سا منسوخ کئی و سا منسوخ کئی چا دا اعتراضو کو چی پخانو پیغمبرانو سر خودیر موجزی مڑی برا جوندی کول دا امسان بے مار جوڑی دو مڑو سر بے خبری کولی نو جوابو شو چی دقا معجزاتو خود پخا زمانی سر تعلقو روز تو زمانه که اللہ غلر اکڑا قرآن اس معجزه کو نوری معجزی راک کارک دقشان دی که بل مطلب داری چی تقدیر پا دو قسمی تقدیر پا سو قسمی پا دو یو آگا تقدیر چی آگا چرت نبدلی گی ایک کو تبدیلی نرازی دویم تولی کی گی تقدیر دا محو و اثبات او بعض علماء توی تقدیر معلق اگر تقدیر چی خبری پوری ترلی شوی اگر بدلی گی سنگا لکا اللہ پا تقدیر کیلی کری چی دی پلانی عمر او یا کالا دے سو کالا او یا او کدل والدین و دعاگان او غختی نو دا عمر بردشی اتیا کالا کچت دعاگان ولو غختی اتیا کالا بجید او یا نسو شو اتیا شو نو دا اللہ مرزی لیچی سورانی
بتقدير كي أو سبق لكي. وعنده أم الكتاب أو دا غسر أسل كتاب دي شبهي كده طول تقدير لكي شوية دي. وإما نرينك بعض الذين عدهم أو كتري أخاي ومنغ تات بازغ عذاب چي منغ وعدك وددوي سرا أو نتوفينك يا وفاتك تالرا فإنما عليك البلاغ نيقينا بتابان دي رسول دي وعلينا الحساب أو بمنك بان دي ساب كتاب كولدي ما ندادا چه اي پیغمبرا كده شي آغا عذابونا چيزي لوز كوم دا دوی سرا دي مشرکانو سرا كده شي اي پیغمبرا استا پا جون كرا شي تيويني او كده شي تا دي دنیا نلار شي وروس ترا شي خوستا دي سر کار نیش دي ستا کار دي سر دي چه تبا سکه تبا تبلیغ که تبا دعوت که تر دي سر کار سات منی نی منی اعتراضات که تا تنگی تا لازیت تر که مؤمنان تنگی گڑی وڑی وی دی هر سی صاحب کتاب اس رسول که آغا با اللہ که اس بیا اللہ دا خلقو پا ایمان نرولو باندی رتن ور که چی توی دید اللہ دا عذاب نویلی گی دا کم چی ایمان نرودی اولم یرو اننا نأتی الارض ننقصها من اطرافیا آیا دوی نگوری چی بیشک منگر ازو زمکی تا کمو دا زمک دا اطرافنا زمک اللہ سن کمی دا اطرافنا دیو تفسیر داده من مخی بین کرده و چی اللہ دا کافران دیتا نگوری چی اللہ دا زمک پا دوی را تنگی دین دوی نیری نو زمک را تنگول سنگ دی اطرافونا یعنی هر طرف تا علاقی چا فتح کرده مسلمانانو نو دوی نیری دیتا زمک را تنگی دوی دویم تفسیر داده دا علماء و مرگ دا زمک کمیده او دا زمک اطراف کمیده دا علماء و مرگ ده زکر چی دا قیامت در نجدی که دو یو نخدا دا چی علماء بسی شی ختم بش چی علماء یی دا دنیا باقی پاتی دا او چی علماء ختم شو نو دا دنیا چی کم جون ده او کم وقت ده اغم پا ختمی دو شو والله يحكم لا معقب لحكمه او اللہ فیصلہ کی نشتی و رستو کون کے دا فیصلی داغا وہو سریع الحساب او اللہ زری ساب کون کے دے اللہ اس بینی چی مخکم دیرو کافرانو دا پیغمبر خلاف سازشون کری دی واللہ اگر طول تبا کرو وقد مکر الذین من قبلیم او یقینا مکرون کڑی واغ کسانو چی مخیو دا دوینا فللہ المکر جمیعا نو دا اللہ پا اختیار کی دی مکرون دا گوی طول اگا مکرون اولیس فائدہ ورنکڑا اگا چلون اولیس فائدہ ورنکڑا اگا طول تباشو یعلم ما تکسب کل نفس پویگی اللہ پا غسچ کئی ہر نفس وسيعلم الكفار لمن عقب الدار او زرد چی پوها بشی کافران چی دا چا دا پار دے انجام دا کور آخرنی دوی تو پتوی لگی چی جنت دا چا دا پار دے جہنم دا چا دا پار دے کافرانو بداوی پیغمبر تاوی تا دا اللہ رسول نے نو اللہ پیغمبر تاوی چی تو تو ہے چی زما استاد سپمنس کی گواہ چی دے اللہ دے کزب پیغمبر نوے نو اللہ اولی گواہی کی زما پا پیغمبر ای باندی اللہ دیسی گواہی کی چی یہ قرآن کی ایتون را لگی چی دا پیغمبر دا گواہی دا اللہ دے درشان اللہ وقت پا وقت دے پیغمبر مرستا کی نو کچھتا دا پیغمبر حق پیغمبر نوے نو بیب اللہ مرستا کولے بینے کولے کن ویقول الذین کفروا لست مرسلا اوی اغا کسان چی کفر کرده نیت رسول قل تورتو ویا
فكفى بالله شهيدا بيني وبينكم كفدي الأقوى فمن زما ومن استاسكي ومن عنده علم الكتاب أغسوك جداغ سربوها دا كتاب دا وچا سر چی پوہ دا کتاب دا دم گواہن دی زمان پنو بود من پوہ دا کتاب سوک دی یہود و نصارا اگو سر پوہ دا کتاب ہو کنا اسمانی کتابون منی پوہ ہو اللہ پیغمبر تو چی تدو تو ہے چلی دغ خلکو نتا پوسو کی زا چیز پیغمبر یہ مو کنے ما زمان تذکرہ دوی با کتابونو کرا گلی دا ہو کن در آگے ادی سرہ دا سورتو مختتام تورسیدو دا درسو مختتام تورسیدو انشاءاللہ پر روان درس کے با دا سورت ابراہیم نشورو کو اللہ دی منگ پوہ کی پا قرآن باندی اور اللہ سبحانہ وتعالی دی منگ لے توفیق را کی پا قرآن باندی دا عمل کولو اور اللہ دی قرآن دلسا زمان جلونو تا اتمنان و سکون ورسی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.